O da hocası bro. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Allah kasin ga chande wale da se khafa khafa yara. زبانه خفاکی گم جابون لر الله بخیر کی خا ریجی مونگ تا چه دا نکاری گم که او بشی یار خو دیده پرا بس پیسی میسی لگی یار را سی بس سمرا پیسی دیو لگی را لگی با تقریبا دوانا که بایده لگی لگی را سی با پیسو گم در لگو کو بس سی دا پیسو گمو که او پیسی سرا دا کاغذونو بیاراولا او زمان زیتا راشا سی دا سومرا خوانی وکړو چې زما افسر وای کاش پته بجې راشي په نه بجې لاړي غړی आवाज راغلی هغه سر جرا وای باہر یو کس دے تو میں رہے والا ہوں اور شرائے والا السلام علیکم سری سنگ سے ہری طبیعت خان جس خان سیٹی سرکی اللہ مرتا سے سری تا سو تو ڈپارٹمنٹ کی تو کی چیز وغیرہ نہیں رہا نہیں سر جی اعجاز بھائی بولے ناراغلی دی ویکینسی کو ڈیل جا کر اپنے جی سم اناؤنس کرے اور سچ کم نے ہم پریا کو ہم جو پرسنلی ڈیل جا غریب انا نے نگر کو غریب انا نے چا ہوس کرا رہے ہم رات پہ تیتا باندھے سر ہوں گا وہ لے جاب دور پوچھا سر جابز نیوی اور الیمیم خوی سے سر نو اگے کو وجہ ہم جو پرسنلی ول کو نتا سے سر ہو بالکل خانجیشتا خبر ازا خانجی من برا غلی ناسی بی نفری درائی و رابع سوان سلام علیکم سلام ریحان سنگ کینا رازا کینا کینا سنگ را غلط چویا را خانجی و دولا کروپی دولا کروپی؟ کروپو بانی سکی یا یو کسر دانو کارینا ویلی پاگا باندی دولا کروپی لگی گورا ریحانا بچے خبر داسې ده کنه چې پلار دې زما ډیر ښه ملګری دی پیسې خو به دې زر کما خو ګورا پیسې مال چې په وخت سوکرو نه دي نو ګورا هغه بیا زما پیسې ډبل کیږي نو بچے خبر داسې چې پیسې بل زر کم ستاده نوکری ده پاره تا دې خدای پاک نوکر کی خو دا تا نه مخکې مشکل ویلې ګورو په پیسو به قرضدار وکړي چا چر نه کر غوړې دي نو دې اجرت بیا نه درغلی نو سنج سوال بیا تم دې اجرت نه راځي وښه دې ځان دې تا ونه خپه کوم ټیک ته بل زبدل چې در کما او ګوره چې بیا څنګه چې دا اجره ډېره کې ښه دا اجره به هېرې نه ده ته بیا خامخا راځي چکر به راوې او مال او پیسې راکړې چې کله دې موږ ګټلې موږ او پیسې راکړې دا د دوه لکو چې در سره واله او پیسې به راوالې صحیح ده که نه صحیح ده خانجي زه صحیح ده صحیح ده ښه کار ښایسته وچلو الله دې نوکار که هم دوا کړو مخه دې خدای الله په امان السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې ټیک ټاک خیر ده برابر امن ده خیر وو ارهان پیسې راکړې د نوکارې باره کې خبر تا ور سره کړې وا دا پیسې دي دولک روپی دی او دولک روپی صحیح بس راشه کار دی میاس کی ووشی ها ادا صحیح نه کور سره نه انا مهرباني بڑا پمنډا بس کله دی پمنډا کنه مهرباني زم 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 شو وی چرته یم